انا قربان ولي تاول تاني مزلم مريكي انا مقسم لكم بوجود كزوري زبين دويمه خبونا مساوى تلي شخ باخ مريزم سخو دا خلق دا شين را لگي وزن اندس اكلاك مريزم وزر آغالم لايب كي ناست يارا دلتا وليولا گور دا طول ما تا بادشاه بادشاه لگي گورا ميني ميني پا تيك توك كي نشتا دي سيدا سڑي لوري كل مونة دي قربان شم دا طول ویورشپ لرا زیدل تا طول الا یو جنیرا لخو تصویر لگا ولی دی لرے کدا سی سوٹنی لور لرے کدا نیٹ ور سارا کار نہ کہیں مړه ولي الله دا اوس پخپله لرې شي لرې کوورې که خبره به اورې خبره مې درته کوله ولي الله ته چې زما نه کوچي تا کله ما پسې غیبت نه دی کړی که نه نه دی دی کړی که نه الله پاک ته تا لره ټول عمر خوشحالیانې درکړي الله پاک ته ټول عمر خوشحاله وبد ساته او الله پاک ته د هر جهان خوشحالي درکړي الله پاک ته د ښایسته صالحه نیکمله ښځه درکړي چې ته ورسره ټول عمر خوشحاله او وخت تعجد دی خدایه زما دا دعا قبول کړي آمین څنګه ښایسته دوا مې درته وکړه والله ولي الله ګوره ته اوس غلی ناست یې که زما ما ته زما سره غلی مه که نورو جنکو سره څنګه ګپونه لګې زه نه پوهېږم خو په تا پسې مې دوه درې خبرې وکړې دا شته وجود به دې هم خاورې شي وس مې در باندې نه رسېږي زم زې ای لکه زم زما لیدلې زم زه مې ډېرې خپې که نه ما قشه یې که نه وي ما بس خپل مخ دوه خپې دي مړه خو ته دې سرچاپه سم لوا دې نه ما قشه ده نه جوړ دې مړه دا څوک ځي راځي ریکوېسټ راځي ښکاري نو یاره دا شیخ کته که اوس به ته زمري بچی ښکاره کړي نه ښکته که ښکاري نه که د ګورې تصویر مو ستا سره یې وغیم ولې ورې ولې راخېځې انا هم سړی دې وغیبې د نه وتښتې په دې وجود باندې هم ته خوشحاله الله یې دا سوټن مخ خاورې که نه په شکال چیجنې خایست دی جانانه دی هر انداز دی جانانه خایست دی جانانه دی هر تشناب دی جانانه رازا چې و جوړه کو جونګړه په تشناب کې تا رازا لاب یو دوستانو مننه جادو ته ولی څنګه یې ورته لیکلي دي تو درې کلیوالانو زه نن مریض یم زه ولي الله له حال نه وتلی دی ولي الله نن خپې سستې دي صحیح ده دوستانو زه نه مړ نه شم سار نه راپاڅېږم په خوله مې هګۍ زنګېدلې مړې وم خدای خیر کې که څنګه دا خبرې د زړه په زور که خپې راپسې داسې رد کړي مشکل نشته دی که ډېر اوس نه کېږي سلام د تاسو په زوره دي شي ته کې نه وای نه خو مونږ خیر چې راشه اخې کلک راځي خو خیر راشه قسم دی ډېر کلک مریض نن ټولې مې ګاډې وړې وې چا جینې مونږ رانه هېرېده د چا شي او شي او بل چې رانه هېرېده قسم دی که سره ګپ لګوم نن ولاک وس راکي پرتوک دی جانا نہ دے کنے کر دی جانا نا پرتوک دی جانا نہ دے کنے کر دی جانا نا بنین زمونگا دوانو بس یو شانتی جانا نا جانا نا جانا دوستانو دس چل بو گو جلالای بو بنگو قسم دے جو مریض مخفیرہ پسی سستی دی الله فهمان اے نا ملک ایتا زه غوره زه تاسو یو خبره وکم چې کله لای برانه له مرته وس ختم نه سم مشکل به سړی به مریض سه تکلیف بلری و ظالمانو چې یو ر سړی لای پرانی شو واده ر سړی د کور پر اس غلوی ګوره ما ار سبن ک نورزی ته زنګونه را نورزی په زور را له مودل ته لایف تکینه ولم خو زه ما چې و چې موس کړه ګولې مو خړل خو لک ډیر راخښ دا خبرې دا برود چلول دا هر څه کول دا کس سره لاندې باندې ټوپونه وهل دا د زړه په زور کېږي کلیوالانو ځان نه باندې
بک بک ما کړه ودا کرا کی وسی او ګل چا هتر غلې دغلی بسم الله الرحمن الرحیم دې کرا سره و چارج پیدا